بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى تخيست نمونه بيان وزاحت روانه أو بدي مباركة سلسلة كي منغا مكمل شبق نوي نمونة دا الله ذكر كليو چيان من نمونة فآخرني بيان كي دو نمونة دا الله بيان شيو المساعر أو دوهم السبوح دا غينا بعد الله سبحانه وتعالى بل نمدي الحكم الحكم فدي باني دليل سنن ابي داود كي دي سي حديث تي او باغا حديث كي داري جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ان الله هو الحكم وإليه الحكم حكم ده صيغة مبالغة ده اسم فاعل ده حاكم ده پارا او حاكم قاضي ته ویل کیږي پارا بی کی حاكم چاته وی قاضي ته محکمه هغه ځای ته وی چې کوم ځای کې فیصلې کیږي حاکم هغه ده چې فیصله کوي اصل کې په عربي ژبه کې د حکم څه ته وایي حکم دا منع کولو ته وایي حکم په عربي ژبه کې منع کولو ته وایي نو دې قاضي ته ولې حاکم وایي وجه دا ده چې دې د خلکو په منځ کې فیصلې کوي او طرفین منع کوي د دې نه چې یو بل باندې ظلم وکړي معنی پکې د منی پرته ده که نه نو دا قاضي څه چل کوي حاکم منع کوي دواړه طرفین د چا چې مسله ده هغوی منع کوي د څه نه د دې نه چې دوی ظلم وکړي دغه شان د فساد نه یې منع کوي په یو بل باندې د زیاتي کولو نه یې منع کوي نو ځکه دې ته حاکم ویل کیږي حاکم چې فیصلې کوي حکمونه اوري نو رب العالمین الحکم دی فیصله د هغه چلیږي حکم د هغه چلیږي الحکم دی فیصله کوي د بندگانو په منځ کې په دنیا کې هم او په آخرت کې هم او د الله ټولې فیصلې د عدل او د انصاف دي ذره برابر د الله په فیصلو کې ظلم او زیاتۍ نشتی غوره فیصله کوونکی الله دی ښایسته فیصله کوونکی الله دی ځکه الله وایي په قرآن کریم کې واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين الله غره فیصله کوونکی دی د فیصله کوونکو نه په بل ځای کې الله وایي فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين دي ځکه خير الحاكمين وینا غره فیصله کوونکی ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين نوح عليه السلام الله تعالى وانت احكم الحاكمين تخف فيصلك كونك اذا فيصلك كونك ندى الله فيصلي طول ده عدل وده انصاف لك دي تقول الله دي يو بوج ببل بني نيك دي يو بوج ببل بني نيك دي كل نفس بما كسبت رهينة ده الله عدل لي ستا بزي بل نرانيسي او ده غب زي تا نرانيسي ده الله عدل تقول چه كم گنا تا کري دا كم گنا چه تا کري دا هم اقام را سزا او دا غیب بدل برت ملاویگی دا گناه دل زیاده اینا
الله الحكم دي فيصله كون كي او عادل كون كي ده الله عادل دي جستاده گنا كما چي تا كړي ده دم دوم ري سابي کی سمره چي دي كړي دي زيتي گي نه ده الله عادل تو گورا ستني كياني ده زي کی گي نه زره برابر عمل ده دي بتا ته بدلي ملوي گي ستا معمولي نيكي ده الله پدر کی نه زي کی گي زكاً لوي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة اللوي ده قيامة بروز بزيد عدل وده إنساف تلي لقومة فلا تظلم نفس شيئا ده إيجا سلب الظلم نكي زكاً جي حاكم سوك ده اللا ده في سلب الله كي نجي الله في سلكي ببايك ظلم نشتي نسوي وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين اللوي بك ده شرشم ده داني أمر عمل چا كده كنا ناغم بدي تلقي بروتي وكفى بنا حاسبين أو اللوي منك كافي وحساب كونك ده سي ناشنا في سليد الله بالكل بقي الظلم نشتي الزرب برابر عمل دم بتلقي بروتي نو خم مطمئنوس خم مطمئنوس چیر زما دي نیکانو بس کی نه نه الله سر جمع کی او د دین بدل الله په بدل کی زیات تر کی د بد الله احسان دي ګور ګنا دوم رده سمره چی دي کړی دا او نیکی دل زیاتی لس چند وسو چند ته رسی دا غیلم زیات رسی ده الله احسان دي كثرت ده غنونه دي سي زيادة دي يو غنا لسن ده وشل چن ده ودير من اسم په غنونه کې ډوب يو او چې ده زيادة دي بیا خو تبو برباد نو ده الذي عدل تو ورجستا يوني کيم نه زي کی ده الله عدل دي سي ده الحكم دي کنه چې سوق په هغه سکی نه رانی سي چې هغه نه کړي کی دی نشی چی اللہ تا پیو جرم کرونی سے اتا نہیں کرے اللہ سبحانہ وتعالی الحکم دے عدل و انصاف والا دے نو حقوق دا چاچی دی اللہ و تواپس کئی دا چاچی سا حق دے اللہ بولور کئی رب العالمین دے فیسلی توگرو دے عدل تا چی دا غب خواہ کی او دا غب در کی دا مظلومینو حق نزے کی اگر که کافری اور کافر سر چیلی ظلمو کو نو دا دی کافر مظلوم حقم نزای کی دا غیبم اللہ تانا تپوس کی دا دی الحکم باچا یعنی یو سڑے دی مظلوم دی سخ برا چیتا دا اللہ سر داخل کرا یو کیس تی دا اللہ سر داخل کو یو ملف تی داخل کو چی اللہ ما سر ظلم شوی دی او یا اللہ دا شوی دا شوی دا دی طولو با اللہ تا پوس که استا حق چرتم نزائی کی او پا دی بند الحمدللہ زمان دا زرم مطمئن دا جن مزیدار دی که دا آخرت نوی او دا حساب کتاب نوی نو بیا خو یعنی دا جن خو بی مقصد او خو دا جن تیری دوم نو اوز گورا منگ سر که سوک ظلمو کی یا سوک راولگی زمان گا حقو خوری یا نور سوکی نور سوکی نظرم پا دی مطمئنی چی یورز خوشتی کنه یورز با دی هر سی حساب کی او پایی که با دی حساب کی رب العالمین الحکم دی آغا قاضی آغا فیصله کون که چی داغا فیصله سوکنی شی رد کونه پچاکی دا طاقت نیشی چی اللہ فیصلی رد کی والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب ده الله في سليد نافذي في سليد سفي سليدي نافذي نافذي سمعنا لازم دي لازم باقشان كي جسن الله وي رب العالمين الحكم دي نو داگه فیصلی صرف پا دنیا کی ندی فیصلی پا دنیا کیم دی فیصلی پا آخرت کیم دی
زكر لوي وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. حكم الدنيا كي دا الله جليه وباخرتكم دا الله سبحانه وتعالى جليك. كزالدي أو كراروان دي أو كوساني دي دي طولو بمنسكي في سلك هون كي سوك دي أغا الله دي إن الحكم إلا لله ودا الله نغور في سلك هون كي خوبي بلنشت يعني فغير الله أبتغي حكما. رب العالمين الحكم دي دا غنا عدل ولا زياد سوك نشتي عدل ديوكي بوصف كي بكار كي بقول كي بعرس كي رب العالمين عدل كون كي دي. رب العالمين بفيصل كي دا پیغمبرانو او دا غوي دا تابدارانو بمنس كي او فيصل بكي دا پیغمبرانو او دا غوي دا دشمنانو بمنس كي. نو چاچی دا پیغمبر تابداری کرده دا دا رب العالمين فيصل دا دا چی دا با کامیابی با دنیا كيم و با آخرت كيم او چا چې د پیغمبرانو سره دشمنی کړی ده د رب العالمین فیصله ده چې دوی له به سزا ورکوي. بې د الله داسې فیصلې دي چې څوک ورسره پکې شریک نشتی ګوری. الله په فیصلو کې چاته محتاج نه دی، نه د چا رای ته محتاج دی، نه د چا زور ته محتاج دی، هیچ چاته نه دی محتاج. نو ځکه وایي ولا یشرک فی حکمه احدا، او دا الله په حکم کې په فیصلو کې د هغه سره څوک شریک نشتی. دا الله دې عدل ته وګوره کنه، الحکم دې فیصله کوونکی عدل کوونکی دی. دا عدل ته وګوره چې دا قیامت به قایموي. دا قیامت الله ولې راولي؟ حساب کتاب خو به کوي. حساب کتاب ولیکئ چې هر چا ته حق میلاوشي، انصاف وشي. دا د الحکم باچا ګوره د دغه نه چې کوم منکر دي د قیامت نه، دغو شی دی چې قرآن او حدیث نه خو منکر دي، خو د عقل هم کار نه کوي. ځکه موږ بار بار دا خبره کوو چې صحیح عقل د قرآن او حدیث موافق دی، خو په شرط دی چې عقل صحیح. عقل صحیح او چې عقل ګډوډي نو څه سره وکړو؟ عقل هم دا وایي چې قیامت وي، عقل هم دا وایي چې قیامت وي. اوس موږ لیږو منزونه کو، دسونه کو، عبادتونه کو، مهنتونه کو د آخرت لپاره. په دنیا کې زموږ د ډیرو خلکو سره مسلې دي، چا ظلم کړی، چا زیاتې کړی، چا څه کړي، چا څه کړي، او بیا د آخرت نه وي. داسې خبره شوه. نو عقل هم دا وایي چې څه وي؟ آخرت وي. ځکه چې دا دومره غټه دنیا چې روانه ده او دا دومره غټې خبرې چې روانې دي، داسې روانې دي. نو آخرت پکار دی چې بری دي څه نتیجه ریزلټ خو راوځي که نه، سپته خو ولګي. نو دام د رب العالمین عدل او انصاف دی چې قیامت به قایموي. دا د الله عدل او انصاف دی. د الله دپاره عام حکم دی، الحکم دی که نه، عام حکم او فیصله ده د الله دپاره ده. که هغه اوچت مخلوق دی، اسمانونو کې دی، په هغوی باندې هم د الله فیصلې نافذ دي. که هغه لاندې مخلوق دی په ځمکه باندې او ځمکه کې دننه، په دوی باندې هم د الله فیصلې نافذ دي. دا الله فیصله په اوله کیم ده او دا الله فیصله په آخره کیم ده. دا الله فیصله کونی فیصله هم دا الله ده. په دې کون کې کائنات کې چې څه کیږي نو دا فیصلې دا الله دي او لازم به داسې کیږي. دا شامل ده هر چا دپاره. اوس الله فیصله دی یو کس ته مرګ وکړي نو دې نه څوک اخوا دېخوا کیدی شي. د یو کس ته مالدارېدو اخوا دې خواته نشي کېدی. د یو کس ته غریب کېدو، د یو کس ته بیمارېدو، د یو کس ته روغېدو، دا ټولې فیصلې د الله دي. ځکه چې الحکم دي، بیا د الله شرعي احکام دي. شرعي احکام څه ته وایي؟ د دین ته وایي، دیني مسایل. دا ټول احکام د الله د طرف نه دي. او ښایسته احکام دي د الله دا شرعي. ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون. بیا په آخرت کې حکم جزایی دی، فیصله د جزا. فیصله د جزا څه ته وایي؟ یعنی د شریعت احکام خو په دنیا کې الله رالیږلي وو، اوس په آخرت کې به پته لګي چې په دې باندې څومره عمل شوی دی او څومره نه دی شوی. نو دا فیصله به هم الله کوي، ځکه چې الحکم دی، رب العالمین الحکم دی.
فیصله کون که عدل کون که ده نو عدل ته وګوره چې د بیدینه او دیندار الله والا او د الله نه لري د یو ځای کوي نه نه په دنیا کې او نه په آخرت کې نو ځکه الله وایي أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات الله ويكم خلق چه گناهون كي دوی سمت لب ده چه زب دوی پشان ده آغا کسانو کم چه کمو ایمان را ورده و نیک عمال كي نیک عمل او بد عمل چرته یو شان کیدیش دا الله په تله کې نشي کېدی ځکه چې الحکم باچا دی عدل کون کې دی نه نه کې دی نشي یو سړی دیندار دی یو سړی بی دین دی ته څنګه دواړه یو شان کې د ځمکې او د اسمان فرق دی په دوی کې او دغه شان بیا تم په ځای کې دا صفت راوړي چې بی دین او دیندار به یو شان کې نه ګورې بی دین او دیندار به یو شان کې نه اوس یو سړی دی هغه دوه زامن دي دا یو بی دین بل دیندار دی دی به لازم که په زړه کې ایمانی په زړه کې ایمانی دا پکې شرط دی نو دی به د دغه زوی سره ډیره مینه کوي چې کوم بی دین چې کوم مالدار دی مالدار سره عامو طریقه خو دقه ده مینه به د چا سره کوي چې کوم مالدار دی خو موږ ایمانی مسله بیانوو چې مینه به د هغه چا سره کوي چې کوم مالدار دی د ایمان په دولت سره د هغه سره به محبت ډېر کوي کیدی نشي چې دواړه د یو شی یو سړی د الله نه هېرېږي یو سړی نه هېرېږي ته دواړه یو شان کې بیا به محبت هم دقه شان کې د یو سړي سره دومره محبت څومره چې دیندار دی د ټولو خلکو سره به یو شان محبت نه کوي دا مسله د الولا والبرام ده او عدل او انصاف هم دی اوس یو سړی دی دیندار دی مشکل پکې دا دی چې دیندار معنی ده چې عام عبادت کوي ښه دی مشکل پکې څه دی مشکل دا دی چې یو کس سره ظلم کړی او ظلم کوي لګیا دی او حق یې د هغه خوړلی د دې خبرې د لاسه به د ده سره زموږ محبت کمی په نسبت د هغه کس چې هغه کې دا ګناه نشتی ته اهمه خبره یاده کوي ټول یو شان نه دي ګورئ یو سړی دی زما په مجلس کې کینی او دروغ وای د دې دروغو د لاسه د ده سره محبت زمونږ کم دی په نسبت د هغه چا چې هغه کې دا صفت نشتی د هغه سره محبت ډېر دی څومره یو سړي کې دینداري ډېره ده دومره ورسره محبت دی څومره یو سړي کې ګناهونه دي دومره د هغه سره زمونږ نه لګي که دا زمونږ ورور دی که دا هم زوی دی که دا هم تره دی که دا ماما دی که کاکا دی کاین هم منکان هر څوک چې دی چې څومره د الله نه فرمانه دی دومره ورسره زمونږ نه لګي د ایمان دی ښه او که دا د پکې نه وي نو بیا د خپل ایمان مراجعه به لږه وکړي که دا صفت ته پکې نه وو نو بیا به لږ کښېني د خپل ایمان مراجعه به وکړي تازه به یې کړي ځکه چې ته د تره سره مینه کوې په دوی چې تره دی د زوی سره مینه کوې ځکه چې تا نه پیدا دی زوی دی ورور سره مینه کوې ځکه چې د یو مور پلار نه پیدا یې نو د الله دپاره دا محبت کم ځکې دی اکم رب چې ته پیدا کړې دا رور چې ستا دی دا هم د هغه رب د لاسه دی دا زوی چې دی دا هم هغه رب در کړې دا هر څه هغه در کړي نو د هغه دپاره نه غیرت نه محبت نه دشمني زموږ خو ټوله معامله د الله دپاره ده والله چې زوی مې که نه رانه پیدا وي او د الله سره یې نه لګي که ذره برابر مو ورسره لګي ذره برابر د کور نه یې هم شړو د علاقې نه یې دله هم شړو د هر ځای نه یې دله وباسو چې د الله سره نه لګي څنګه چې کور کې ما سره پروت دی دا یو فایده ده د ذکر کوم نن سبا ایماني غیرت ډېر کم شوی دی یو زوی به لګي د پلار په مخ کې به بلیډ داسې راکاږي داسې او دی ورته ګوري او په ده کې دومره غیرت نه وي چې دې زوی ته وایي چې زویه ته د زما په مخ کې د الله سره دښمني کوې یو زوی به لګي د پلار په مخ کې به سندرې اوري یو زوی به لګي د پلار په مخ کې به ګناه کوي او دی به ورته څه نه شي ویلی بس څه وکړو نو به الله دې پوه کړي او چې کوم ورځ سکول ته نه ځي بیا ولې نه وایي چې الله دې پوه کړي کاروبار له چې نه ځي مزدوري چې نه کوي بیا ولې د کور نه شړي دلیل چې دنیا زورور ده په دین باندې دې سړي په زړه کې
دا زوی چی کارونه کی والله که یو ابتی دلم بکور کی ول ساتی ساتی کور کی شڑی او دقا زوی چی اللہ سر دشمنی کئی قسم قسم بی دینی پده که دا ایسو کو دا سلاوی ہاں الا من رحمه ربی چی اللہ پی رحم کڑی دا سلا سی غیر تیان شتی چی دا ولنے کینے پوئے کی چی کل بالش زویا وورا که دا اللہ سر دی لگی دا زمان در سر لگی چی دی نلگی دا کنا ندی پیجنم او نبا ما پیجنی ابرا ختم اگوی نا زمال داری ما باباوی زمال داری کم مال داری او که حرس دا مالوم زن سر والا او دا حرس دی والا زمان دا پارا خو مال داری دا دا چی وشڑ دین داری دا غیرت پزلونو که را پیدا کئی دا اللہ دا پارا غیرت را پیدا کئی اللہ بیا غیرتی ذات تا سبن بیا نزائے کئی او یہ ریگا ما پا دی چیزا با دا بچی سر جنگو کم جو رزق با دا کم زین رازی رزق دا بچی چی دینا او چا دا رزق در کاؤ او تا چی دا مور پا خیر دکی نا ہمیشتی پرو تو تا کم زی که مزدوری کولا چا ساتلی دا مور پا خیر دکی تا نا ہمیشتی بچی روو تی اوڑو که او چا ساتلی چا را لوی کری چا دا تا قدر کو وست بچو تا کین استی چی بچی زی نیشم خپا کولا زکی چی بیا برا لڈوڑی نرا کئی تا دا اللہ دا پارا غیرتو کا او دا دیشی زینا بدل اللہ رزق در کیجی تبا ہوتا حیران شی خلکو غیرت اللہ دا پارا اوکا کنے دا عقیدی ام کمزوری شوی دی ایمانون کمزوری شوی دی غیرت کمزوری شوی دی اس یو پستا پا کور کے اسڑے دا اللہ سر دشمنی کئی غیرت پا اسڑے کی نیستی چید سر دشمنی ہو کئی الٹا پا دا یری گا چی دے زمان خپش و رزق برابانی بند شی دا پلا مسئلہ تیارہ پا تیارو بندی لپاس ظلمات بعضها فوق بعض لیکن رزق خواه اللہ در کئی دے تا گورا رزق تے گورا دے بس رزق در کئی اختلا اللہ در پارا غیرتو کن دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ما وقیمہ توسط بین کلے وگر دا غیو زویو بلال دیر دیندار سڑے ہو دیر دیندار ہو دا بلال عبداللہ بن عمر یو پیر دا ہوئی ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی جی زنانہ دا جمعتونو نا ممنا کوئی ازویوی چی پلارا اغسطاسو زمانه جداو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانه و فتنی نوی زمان پا زمانه کی فتنی دی لنم نعوهن نمن خوب منکو گروہ دیزی که دا مطلب دانے چی دا حدیث مخالفت کئی سی ہوئی وی دا زمانه دا سی دا دا فتنو دا خبر اگر که دیسی نو پا کارا غلا خوب پا غلط نیتی ندکڑی بلکہ خکول نیتی ہو نیت خوی خکول ہو کر راوی ہوئی گورا بلال گورا گیره نده خریلی گیره خریلی ده که سگریٹ اسکری که سندری اوری دری ایسی ندی کری دی دیندار رسده ده خسری پیدا خبر اکڑا راوی وی وی داسی بدی ردی و تا عبداللہ بن عمر وی چی ما پا جون کی دا غدا خلی ندا بدی ردی ندی اوری دری او بیدا و راجبا او وی دا عبداللہ بن عمر جنازه و چتش و خود بلال سر خبری و نکڑی وی زد پیغمبر حدیث و مودا وی چی من بے منکو جنازه و چتش و خود زوی سر خبری و نکڑی دیتا وی غیرت تا اللہ دا پارا دیتا وی غیرت تا پیغمبر دا پارا صرف پا یو خبر باندی دا مرگ پوری و سر خبری و نکڑی زد تر پیغمبر حدیث و مودا او تما توی چی نمان بے منکو او زمانگا غشپاور زمان پا مخ کلی گی گناون کئی دا غیرت خوب پرے دا جیتا ہوں سر خبری بندی کی نصیحت خوب تکم سکمو کا کنا ورطا خوب ہے دوم رہے سرے دا خزی نا مجبور ہے جی دوم رہے دا بچوں خزی لی گئی دا پا مخی قسم قسم گناونا کی پا دکی دی دا دا ایمان غیرت چیتے ختم شوی دا پا دکی دوم غیرت نہیں جی رہے خزی تو جی تولی دا گناونا کی تولی زمان دی اللہ سر دشمنی کی تا تولی زمان دین سپخ کری دا دینی غیرت بزان کرا پیدا کر دغه الله دا موږ له چې دومره سره کړی دی او دومره احسانات دي زمونږ زمونږ رب دی ابتدا زمونږ هم هغه پیدا کړی و انتها زمونږ دا ده همدغه رب ته به واپس کیږو نو کوم رب چې پیدا کړی او هغه ته به واپس کیږي د هغه رب دپاره غیرت کوه او د هر څه د هغه په لاس کې دي د هر څه د هغه په لاس کې دي هر څه بدل درکي عزت بدل هم درکي مال بدل هم درکي او د خوشحالو جون بدل هم درکي نو اللہ دی با منکی دا ایمانی غیرت پیدا کی دیر منک دا سیدی دیلی ہاں دا اس عجیبہ دا
یو سڑے دے زوی رفع الیدین کئی، یو سڑے دے زوی سی جلو کو بمانزے کی رفع الیدین کئی، منع کئی کنے منع کئی، منع کئی یہ سدوا بیانو پیخی دی شروع کری دیا لگا دے چی دو سب پوری دا گیر خریل دا مخی سوٹے بوٹے تاو تاولی سنوی، دے چی دو سب پوری دا پینسی پزان پسی رخ کودی تاو تاولی سنوی، دے چی درگاو دربار لطو تاو تاولی سنوی، دے چی تاویز بغاڑ کے پرو تاو تاولی سنوی، دے چی زینگانی کولی تاو تاولی سنوی، دے چی پحش فلمون کدو تاو تاولی سنوی، ہونے چی دا پیغمبر پا سنت و عمل شروع کو بگرتوب دی حد ترسیدل دے گورا چی دا پیغمبر دے طریقے نے منع کی زوی توبو اس تا گیر پرے خودا و اللہ تا ہدایتو کو نو بیا گا دی پلار تا نسیتو کو جی پلار تم گیر پرے دا زرہ کس پیجن پک پر ناغو سر دا شرط کے خوی زب پرے دم خو کتے اخرے مڑاوی زوان سڑے گیر لرک تا دا گیر لرک زب پرے دم خو دیسیم دیشی که دا جی پلار و زوی دوانو گیر پرے خودی ایدا سی حال نجا اللہ مکساتی خبرمی دی پر رواق استی چیل اللہ دا پارا غیرت کوئی ہا دا اللہ دا پارا محبت کوئی دا اللہ دا پارا دوستی کوئی او دا اللہ دا پارا دشمنی کوئی اوثق عور الایمان حدیث کی رزی دا ایمان مضبوط کڑی دا اللہ دا پارا دوستی او دا اللہ دا پارا دشمنی ایدی سر دا ایمان پتہ لگی چی سمر و بو کی دے ما خبر دی پور رواغ سطولا چی دا اللہ عدل تو گورا چی دیندار و بیدین نیوشان کئی دیندار و بیدین نیوشان کئی رب العالمین آگا باچا دے الحکم آگا خیست فیصلہ کون کے دے چی کل دا قیامت پا عرض فیصلی ہو کی کنا او دا قیامت تا عرض ختم شی خلق جنت تلار شی جنتیان او جہنمیان جہنم تلار شی نو طول مخلوق بدا اللہ حمد و سناوی پا دیچوی اللہ فیصلی دا عدل اکڑی لکہ سوی اللہ سبحانہ و تعالی وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقُ فیصلی بوشی دا طول پا منز کی دا جہنمیان و فیصلی بموشی او دا جنتیانو فیصلہ بموش نبی سوی اللہ وقیل الحمد للہ رب العالمین او بوی لیشی طول دے کمال صفتنا خاص اللہ لردی چی پالن کے دا طول عالم دے دا حمد بدا اللہ ولی ولی کی گی ذکر چلتا اللہ فیصلی دا عدل اکڑی کر خدا بسوک ہوئی سوال دا دے دا خبر بسوک کی چل الحمدللہ رب العالمین نو جواب دا دے چلتا سیغہ خو مجھول لوقیل اولی کی گی با اللہ خواہ کس و نخواہ غم خلق نو ذکر علماء ہوئی ویدیز کی فاعل حذف کول ما ندا دا اشعارا بالعموم چی دا طول کون و کائنات بدا اللہ حمد ہوئی طول کون و کائنات بدا اللہ حمد ہوئی جنتیان بدا اللہ حمد ہوئی ملائک بدا اللہ حمد ہوئی ہر مخلوق بدا اللہ حمد ہوئی دیکھ چیل اللہ فی صلیب دا سی اللہ فی صلیب دا عدل و دا انصاف تردی چی جہنمیان بم دا منی چیل اللہ چی منگ جہنم ترا چولی انو دائم عدل لے دیکھ چیل تک پل حجت کو پی قائم کی دلائل و حرس بوتو خی عملنامہ با توخی گواہان با پیرائشی دادا بدن با پخپل خبری ہوکی پیغمبران با گوائی ورکی یدی ہر سن بعد چی دے جہنم توا چولیشی نو دے بم دا منی چی اللہ فیصلہ دا سو اکڑا اللہ فیصلہ دا عادل و دا انصاف اکڑا دادے زمانگا رب الحکم دا دینم فائدہ فائدہ دادا اللہ حکم دے فیصلہ کون کے دے نو چی اللہ فیصلہ کون کے دے نو خپل فیصلہ ببے صرف دا قرب تا واپس کے او دا غی شریعت تا بے واپس کے او دا اللہ دا شریعت نبا نمخی کی سکر چی اللہ الحکم دے کتے الحکم منی فیصلہ کون کے نو بیا با دا غی فیصلہ نافذی او اغیت برجوع کے او اغیت بغاڑے ایک دے او چی کلم تا تا دعوت در کڑے شو
چی راشد اللہ فیسلیتا نو بیا با بکی چون چرا نکے مؤمن دیسی نیشی کی دے چی دیتا دیوی لیشی چی اللہ داوی و دیری تیوا پش دا منافقان حال وورا دا منافقان صفت وورا او بیا دی خبرو کلک سوچو کا اللہ سوئی وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ اللَّهُ كَلَ چِ دِي مُنَافِقَانُ تَ دَعْوَتْ وَرْكَلَيْشِ چِ رَاشِ دَ اللَّهَ تَرَبْتَ وَدَ اللَّهَ دَ پِغَمْبَرْ تَرَبْتَ چِ فَيْسَلَوْ كِسْتَا سُوبَ مَنْسِكِ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ نُو دِي مَخْوَارِ وَإِن يَكُن لَهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ او کدھا اللہ پا دی احکاماتو کی دوی دا پارس فائدہ پا کی ظاہری نا اللہ بیارا روانی دا اللہ فیصلو تا نو فائدہ دی نم دا چی تب واپس کی گی دا چا فیصلو تا دا اللہ تا کپا ظاہر کی نقصانی بیا باوتم واپس کی گی یو مسئلہ علی استاد یو بل رو سر اختلاف راگے یو مسلمان سر دی اختلاف راگے او تلال قاضی پسی او شریعت بندی فیصلہ اکڑا او تا تا بکی خد دیر ظاہری نقصان شو مثال کی جیداد دنالال مال دنالال یا بل یا بل بیا بم دیتا غاڑا ایک دی دا اللہ پا فیصلو کی خیر او خیر دے طول ہاں کہ ظاہرن یو سڑوی چیر اگاڑی رنالال او از مکر رنالال بیا بم دی فیصلو تا گاڑا ایک دی پرون ما دا خبر اکڑا پرون کا بدرس چاہی او کس راگلے ہوئی که ما تا پوسکو که زمان دا پارا بکی خیری چی بیا شریعتو کوئی او که زمان دا پارا خیر نینو بیاوی شریعت تنیم تیار دم دعوی کی چی یہ ربونگا دا اللہ پا دین دیر مہینی ہوئی چی اللہ تا فیصلہ کون کے منی نبی با فیصلی دا اللہ تا واپس کے پا دینم کی فائدہ دا دا باچایانو لپکار دی حکامو لپکار دی مشرانو لپکار دی چی اگوی دی فیصلی دا اللہ پا کتاب باندی کئی او دا اللہ فیصلو تا دی رجوع کئی او دا اللہ نا علاوہ او دا اللہ دا پیغمبر دا فیصلو نا علاوہ بلچہ تا دی رجوع نکئی داغین بعد دا اللہ یونم دے الجواد الجواد دلیل پا دی بندی شیخ البانی رحم اللہ و حدیث روڑے پا سلسلے صحیح حقشتی ان اللہ تعالی جواد یحب الجود اللہ جواد دے او جود خوختے جود ستوی تو بیان کو انشاءاللہ بیا مخ کی تکا حدیث کی دی وَيُحِبُّ مَعَالِيَ الْأَخْلَاقِ وَيَكْرَهُ سَفَاسِفَهَا او دا اللہ درون خوی او درانا اخلاق وقتی او دا اللہ سپک اخلاق بدی شی پا دی جملے کم زمان دا پارا دیر فائدہ دا اگر کدر موضوع نا بار خبر دا او دیر فائدہ دا زمان دا پارا دا اللہ درون خوی خوخی دا اللہ درانا اخلاق وقتی وَيَكْرَهُ سَفَاسِفَهَا سپک کارونا سپکی خبری سپک اخلاق سپک وینا دا طول دا اللہ بدیش ذکر رب العالمین وچت اخلاق وقتی و دی حدیث کی داری چی ان اللہ جواد حدیثی نم دا نمو آغستو چی دا اللہ یو نم سدے الجواد دا دی سمانا دا پا لغت کی دا خو الجواد صفة مشبهة دا چه سوك موصوفي پا جود سرا خدا جود ستوي يعني جواد آگه دا چه جود پا کی خدا جود ستوي نو يو مانا پا دي که دادا چه دير ورکڑا کئی دير ورکڑی تا جود ویلکی کثرت العطا الكرم عربوی کن رجل جواد دا پلانے جواد دے یعنی سخی دے سدے سخی مانا دے سخاوت پا کی پرت دا دوے مانا الجود جید پا مانا باندی
یعنی خواله د بدوالی په مقابله کې خواله راځي لکه عربوي اتى بالجيد من القول او الفعل ډیر جيد قولي وي ډیر جيد کاری وکړو جيد څه یعنی ښه کاری وکړو خوې نه وکړه او دغه شان درېمه معنی په دې کې دا پرته ده جواد په عربۍ کې هغه لارې ته وایي چې کومه غټه لاره وي او د لارې منځ ته وایي منځ ته د لارې منځ ته جواد ویل کېږي او دغه شان هغه ځای چې هغه د نورې لارې راجمع کوي یعنی سینټری منځ وي دې ته هم په عربۍ کې جواد ویل کېږي ذكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لا تنزلوا على جواد الطريق فسنن ابن ماجه کی دا حدیث دے تاسو چې کله پڑاو اچوي او دمک وي یعنی په سفر روان یو دمک وي نو باغ لار کی پڑاو ما چوي چې کما منزنی لار ای عام لار ای خلق کی زیره زی مشهور لار ای الت پڑاو ما چوي خلق متنګ وي نو دا سلور معنی شو په لغت کې رب العالمين الجواد دي سبحان الله دا غد جود خو فدي طول كائنات بان اخكاري دا غد سخاوت دا غد نعمتونا پت پنا خو ندي كپا اسمانونا كي سوك دي اغم دا الله پا نعمتونا كي پت تي او كپا زمكا كي سوك دي اغم دا الله پا نعمتونا كي پت تي نو دا هر نعمت چې تاسو ته ښکاري دا د الله د جود نه دی او د الله کرم دی او دا د الله سخاوت دی او دا د الله احسان دی رب العالمین هغه الجواد ذات دی چې دغه جود دغه کرم دغه ورکړه غیر محدوده ده دغه ورکړه څه ده غیر محدوده ده رب العالمین اجود الاجودین دی أجود الأجودين ده رب العالمين فبارك رزي في حديث كي فصحيح بخاري كده حديث ده وهو رب پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي ويد الله ملأ ده الله لا سنة سدي دك دي پراخ دي لا يغيضها نفقة داسي خزاني دي ده الله سر لا سنة داسي دك دي چی دا دینا چی سمر خرچ کینو کمیگی نا ارائیتم ما انفق منذ خلق السماوات والارض پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سوچو کئی دیکی دا کلنا چی اللہ زمکہ عثمانون پیدا کری دینو سمر ورکڑے کری دا سمر خرچے کری دا سوچو کئی دیتا دا کم وقتنا چی زمکہ عثمانون پیدا دی او دا سچی دی سوکی ورکی اللہ ورکی فَإِنَّهُ لَمْ يَغِضْ مَا فِي يَدِهِ دی دمر هر سر لگی دو با وجود او دا دمر ورکر دا اللہ دا طرفنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آخر سکی کمیرا نوستو کم چی دا اللہ پلاس کی دی دا سی الجواد رب دی یو حدیث تیویم امام ترمیزی را وڑے دی اللہ وی حدیث قدسی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی وی اید آدم بچو که تاسو ټول ودرېږي د اوله نه اخره پورې او پیریان دې سره هم ودرېږي او بیا ما نه سوال وکوي یعنی هر سړی ما نه هغه څه وغواړي چې ده پکاري ګوره ټول مخلوق ولاړ دی ښه او هر یو هغه څه وغواړي چې څه ته ضرورت وي فاعطیت کل سائل منکم ما سأل او زه ستاسو تاسو له هغه څه درکم چې څوک رانه غواړي چې څوک څه غواړي زه ولا ورکم الله وي ما نقص ذلك من ملكي إلا كما لو أن أحدكم مر بالبحر فغمس فيه إبرة ثم رفعها إليه دا طول إنسانان جي ما تولاري دا عدم علیه السلام نوالا دا آخرين كس بوري أو دا دوی سا أرمانوني اغا طول زا پورا کم الله وي زما پا باچهي كي دمر كمهم نرازي لکه تاسو کې چې یو سړی په دریاب باندې تیریږي او یو ستن وسرهوي هغه ستن په دې دریاب کې ومنډي بیر اوچته کي نو دا ستن د ځان سره څه اوبه راوچتوي هیڅ هم نه راوچتوي الله وایي دومره نقصان هم زما په بادشاهي کې نه راځي دومره کمی هم نه راځي ذلک بأنی جواد وایي دا په دې چې زه الجواد یمه زه غنی یمه
زه كريم يا ما نداد الله سبحانه وتعالى أغني متوني دي وإحسانات دي دالة الجواد دي نو خاص جودي أو خاص إحساني دادي ببندقانو باندي أو خاص نعمتي دادي چه دوية پیغمبران را لگلی دي دوية كتاب نازل کرد دوية پار علماء پیدا کرد دادا اللہ اوچت نعمت دي دا اللہ پا نعمتونو کی گوره اوچت نعمت اگر دادي چه دا دینی منگت خوله دا پیغمبران را لگلی دي دا علماء پیدا کرد دا کتابون را لگلی رب العالمین الجواد دي خیخ پلو خاصو نیکو بندگانو تا نیغلارا او خپل خاص بندگان د بيديني نه بچ ساتي رب العالمين الجواد دي دغه جود دادي چې خپل خاص ملګرو ته د بندګۍ طاقت او توفيق ورکي او بیا ول توفيق د الله د شکر ادا کولو ورکي د رب العالمين کم شان به بیانو هغه الجواد ذات دی چې تا به دله څه شی غوښتلی نه وي او درکوي به دله وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ستجي من جرد الله راكري دي ستجي من غختري الله راكري دي أو اللو كزما دا نعمتون شمار هول شروع كي جنة نو شمار بهم پورنا كي داغ الجواد ذات الجواد دا اللہ جود خدا دے و کرمی دا دے چی اللہ بخانق و خی دا بدلی اغسطونا او دا سزا ورکولونا اللہ دا خوخی چی بس دا انسانانو بخلیشو دا مخلوقو بخلیشو اے سبانک گوری خود چی دا بنده سکم اوی بخاما دلیل لے چی رب العالمین کریم ذات تے جواد ذات تے سکے بخانق و خدا ما تا ذهن کوش دیر مثالون رایزی چی پا معمولی خبر اللہ سڑے باقی خو بیا پا خبر دیر اگدش اس یو مثال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی بنی اسرائیلو کی او زنانو زیناکارا بدکارا او اگر پا یو کوئی باندی تیرش و دا کوئی پا غال باندی او سمی پروتو تگیشیو او دا دیر تندینا او دا سختینا جبر اویستیو او دا شگی سٹلی زمکی سٹلی نو آغی والا پا موزکی اوبر واغستی دا کوین روی سو دلے ورکڑی اللہ دا زیناکار خزو بخلا یعنی صرف معمولی وزن سا عمل لے دلیل لے چا اللہ الجواد دے کریم دے معمولی بانے گوری اتا بخی او چی پا دیکی میو سڑے ونو بخلیش نو فلا یلومن الا نفسا وید اخبر زان ملامت تکینا چی رب العالمین پا معمولی معمولی کارونو بانے سڑے بخی او تا او دسو کی منگا پا ورس کی سو پیرے او دس کو نو حدیث کی سر ازی تا چی کلا او دسو کی لاسونوی انزی ہر گناہ چی تا پا دی لاس مندی کڑی دا اغوری جی سترگو بانی چی رکم گناہ کڑی دا اغا ختمشی پا خپو باندی چی رکم گناہ کردی دا کم طرف تا تلائی گناہ طرف تا آگا ختمشی یعنی صرف پا یو چاردام بنی اللہ دوم را گناہونا ختمی دا رب العالمین دا بخانی با سوائی و منگا معمولی معمولی کارونو باندی ها یورو جدی ونی و دا عرفات ها سبکی دو کالو گناہونا تا پا یورو جب اخی دا دو کالو گناہونا پا یو روجی نیو باندی بخی و جوشی سڑ دا روجیم ننیسی او پا دی دوم را پراخ رحمت کی او سڑ بیا مونه بخلیشی نوزان دی بیا ملامت تکی دا رب العالمین الجود خدا دی او دا اللہ کرم خدا دی چی مخلوق دا غفنا فرمانی کی لگیا دی او غلی گیا دا غویل نعمتون ورکی و غویل رزق ورکی تا سر چی کلا یو سڑ ورنش او کار دس رکے و مزدوری دس رکے و معمولی اختلاف پرشی پریدی زن سر پا اگر ٹیم دی شڑ لی او کل دی سمو که چی حق تیم ونی سی اگر حق ولم ورنکی ولی زکی چی ستای ند منی لی او دا مخلوق لی گیا دا اللہ پنا فرمانی کی او رب العالمین بیام لی گیا دا اگویل اگر خپل لگا
هغه نعمتونه ولا ورکي هغوی له عافیت ورکي اجون چې کوم حاجتونه دي هغه ورته پوره کوي. دا د رب العالمین الجود دی ځکه چې الجواد دی او دا د الله داسې صفت دی چې دا د الله په ذات پورې لازم دی. دا صفت لکه څنګه چې الله اوریدونکی دی دا صفت د الله په ذات پورې لازم دی. نو دغه شان الله الجواد دی دا صفت د الله په ذات پورې لازم دی. رب العالمین الجواد دی کریم دی توبه قبلی د توبه ویستونکو. امام ابن القیم رحمه الله خپل نونیه کې سوی وهو الجواد فجوده عم الوجود جميعه بالفضل والإحسان. ورب العالمين آغا الجواد دي چه داغا جود و سخاوت او داغا ورکڑا آغا هر مخلوق ترسيد لدا. وهو الجواد فلا يخيب سائلا ولو أنه من أمة الكفران. الله آغا الجواد ذات دي چه سوك تي سوغالي ورکي ولا اگر كافيري كافر تي سوغالي آغا كافر لهم ورکي. دا دي غرب الجواد دا الله سبحانه وتعالى يو شيء ورکول دير فخي زكي چه كريم دا جواد او زكي حديث كي رازي چه سوك دا الله نسنق واري الله تبغزب كي كي سمرا او چه ترب دي زمانگا چه سوك تي سنق واري الله تي خبه كي او دا عدم دا بچونه چه سوك واري خبه كي. نو بیزن مزری لکوی ده آدم ده بچو پا در باندی چی یو تزی و بل دازی اخپل رب سر رابیت مضبوطک اکم رب چی پا نغوختو باندی پا غزب کی کیگی و خپا کیگی نو داگه کورون خالی پراتی جمعتونه او آقا انسانان چی پا غوختو باندی خپا کیگی نو داگوی پا در باندی دوم رگنی چی رخپوی خودو زینه پا رب سر رابیت سات الجواد چی تی نگواری خبا کیجی او دیر خوخی دا چی او بنده ما تا لا سوچد که او زمان سو گواری چی زو لسور کما زپی نعمت رو ورم زو زپی احسانو کما دا دی نم فیدا الجواد نم فیدا چی او انسان تا پتا ولگی دا چی زمان رب سده کریم ده جواد ده غنی ده دا جود دا صفت پا کی دے ورکڑ کئی قسم قسم نعمتونا احسانات دا اللہ دی نو بیا با پزان کم دا صفت پیدا کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ عنہ سویلو بلالا اے وی لگوا میرے گا عرش والا عرش والا با پتا غریبی نراولی تنکسیہ با دبا نراولی خرچکا و لگوا. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك أحسن الناس وأجود الناس. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدي خلقو كي غني إنسان أو زكاة چه تقبل جون كي چه تلا تكي نده ويله چه ننشا مدر كوله أو وكا چر تا بدي كلمة كي دا لا نوين أغب لا چر تا ويله نوين لا إله إلا الله كلمة كي ديكن چی سوک با پسی راگه سشه بیتی او وقتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بولو ورکو ناشنا سخی انسانو ناشنا سخی انسان. یو پیر یو سادر ولی یو صحابی ورکڑه و او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سادر تا زورت و جمع و آغا سادر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واچو نیو صحابی تی او وقتو یا رسول اللہ وی که دا سادر مال راکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وقتو دیسی صفت پیدان کی پیداک نبی صحابہ کرام وقت ورست خبری اکڑی ہوتا ہے سجورت تو داغن ازا سادر آغست منگ بدل اپن سادر پیدا کڑے سادوم را زورت را گا اگوی اس زورت موتبری دنیا کی نو خود دید پارا مواغستو چی بیا کفن کی میں استعمال شی دا سی سخی انسان کورت با ملمان را وستو را با وستو را با وستو دن بورا گئے بی بیانی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دن نبراغی وی چی ملمانه دی دوم رای دادی منگو جی رسول اللہ کور گا مسلیشت مسکی بجو خواوی سلیشت تا پوس میں نکو چی کور کسیشتی وگر ملمر آولا دیتا وی جواد انسان دیتا وی سخی انسان او چی تا ملمت سڑ گره چی بکی
هغه چې له جدين بوزي تندې به راچولې نو ته به سره ګب شپ لګې څنګه وروره بده به کله ګړې ته ګورې د میلبه په مخ کې وګورې ګړې ته نه ګورې ګورې دا د بیز زده کوي د میلمه په مخ کې تندې تریو کې یا یو نیم سړی د میلمه په مخ کې اګرمي کوي یا د میلمه په مخ کې ګړۍ ته کته یا بار بار داسې سترګې بندول دا ټول هغه کارونه چې د ادب خلاف دي الحمدلله دا زموږ په شریعت کې هم دا ادب دی او بیا په پښتنو کې دا و خو اوس نشتی اوس ډېر لږ دي اوس دا صفات په ډېرو لږو خلکو کې دي اوس وی دا ملک وي د میلمستیا ملک دی دا د غم خادی ملک دی دلته به صرف سکې مزدوری بکې د ځان نه به مشین جوړ کی سحر په توره تیاره به راځي د شپې به په توره تیاره راځي نه غم نه خادی او بس پکې ووي زما وي صفت کوي دا ګورې ښه زه وي نه چا کره ځم نه ما کره څوک راځي او سید الله دې په دې عذاب کې ساته دا خو عذاب دی نه زه چا کره ځم نه ما کره څوک راځي پرې ته خوشحالېږي اوچت انسان خو هغه دی عرب وی عرب عرب چې کله د چا صفت کوي کنه وی د پلانی کور د کلی په منځ کې دی کله وی پلانی د کور دروازې دنګې دي کله وی پلانی په کور کې ایره ډیره ده ایره خدي ټول څه معنی نه میلمانې ډیر دي کور د کلی په منځ کې نه دی چې کور کلی په منځ کې مطلب دی چې کور معلوم دی د یو نیم سره به دې واته کړې د ملګرتیا وشي کور به ویده دي چې کور یې قبضې کې دی هغه دته سد نه کوي او ته پسې سر چې اپریشن نشي کولی چې زه وګرځم چې دې سړي کور قبضې کې دی نو عرب وایي د پلاني کور معلوم دی او ورشه ورشه ورته وټکوه نه خفه کېږي په دې باندې بیا وایي د پلاني د کور دروازې دنګې دي یعنی قسمه قسم خلک ځي راځي وایي ایره ډېره ده یعنی لرګي ډېر سوځي ده په کور کې ور لګېدلی ده په کور کې په مخه هغې ده لسې ایره ډېره نو داسې صفت نه دی چې نه چا کره ځم او نه ما کره څوک راځي دا خو عذاب کې اخته دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخاوت میلمانه به راوستو هاوی میلمه راغلی ده هغه به یا رسول الله کور کې اوسې نشتی نو بیا به یې سې چل وکړو کله به یې داسې وکړو چې یو بل صحابي ته به یې حواله کړو دا میلمانه به اوسي نو هغه صحابه کرام خو به د پیغمبر په نقشه قدم وو هغه هم ځان له سوکو هغه ځان له سوکو یو ورځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زمونږ دا میلمه راغلی دی که سوکي بوزي هغه یو صحابي پاسې وي رسول الله زه به یې بوزم نو دا اوس پیغمبر دی او دی تابعدار دی نو ګوره چې ده کله د میلمه کور ته بوتو او ښځې ته وي میلمه مې راوستې د ښځې خو د پیغمبر میلمه دی یعنی عام سړی نه دی ګورې نو هغې وتي الله دې درته هدایت وکړي نو کور کې غوسې نشتی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا میلمه د ته حواله کړو لکه چې هلته کور کې څه نشتی او دا د هغه تابعدار دی د جود هغه صفت کریم انسان را روان کړی ځان سره نغې وتی دغه لږه ډوډۍ د لږ سړي دغه د وړو له ورکوم واړه پسې طریقه ودکه خو دا د پیغمبر میلمه دی او بیا وی چې کله ډوډۍ موږ ته کېښودی شي نو ته به په څه طریقه باندې دا ډیوه بنده کې نو زه به د ده سره هسې لاس وامه راوامه چې زه لګیا یم او خورم خو چې دی موړ شي هغه لږه ډوډۍ خپل بچي ګورې اوده کول دي سي وږي او میلمه مړول ډېر غټ زړه غواړي ډېر غټ زړه غواړي ډېر غټ دریاب پسې زړه غواړي او بیا د هغه سره کېناسته او په خپله نه خوراک یو نوم چې د سره کېني نو تا ته به د هغه سپیډ زیات وي میلمه غریب له نیمې ته رسېدلی نه چې هغه کوربه ته پلیټ سبا کړی صحیح ده د میلمه سره کېنه د ادب دی میلمه سره کېنه خوراک کوه خو صرف دې دپاره چې دی خوراک کوي دا نه چې ته هر څه پلیټ جارو کوو ګیلاس سپا کوو دې دپاره نه
ને દે ઉસરે લઈ ગયા, ડીઓએ બંધ કર્યા, કેરી ને ઉદે લઈ ગયા રે. મેલમાં મોડ શું સખ ખુશાલો, અહુઈ બધી ખુશાલી દુ ખુશાલી. ખસ ખાવન છે પેગંબર સલ્લલ્લાહુ અલયહી વસલ્લમ મેલમાં મંગા મેલમસ્તી ઉકડા. સહર ચિરાગે નાસુ સહર માંઝે કે મસી નબુઈ તરાગે કે ના માંઝે પેગંબર સલ્લમ અવાજ કે આ પ્લાને રિબન યર રાલે કે સે અલ્લાહ તક સવીલી છે મેલમસ્તી કમઝોરી કરી દે આ પ્લાને જી આ રસૂલલ્લાહ વી ઉસ્તાસુ કર તો પૂછે અલ્લાહ પરવું કે તું એ ખાંધેલ ઉસ્તાસુ પાક મેલમસ્તી બને કો અલ્લાહ તાજુબ કું સનાશના મેલમસ્તી ઉકડે ડેર ખુશાલે છું પાક ઈસર સ્તર ગુરે ઉખ કે રવાની છું જે જમંગ મેલમસ્તી અલ્લાહ વતે તાજુબ કે જમંગ સે મેલમસ્તી હો યા રસૂલલ્લાહ સનુ દાને દે મેલમસ્તી ચિત ડેર સરાવડે મેલમસ્તી સે તો કરમ લક સરાવડા وچی سینے دی کولا ہوئی سینے دی پرا ہے او اللہ یتون نازل کلو بیا دک خلق و بارکی و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصا اللہ وی دوی نور و ترجیح و رکی پزان باندی ہاں اگر کدوی بانی سی سختی او لوگ پی تو اس مخفل وگ پاتشو نو خبره می دی پوری کولا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم به ملمر روان کو اگو کریم انسانو جواد انسانو ملمر به روان کو کور که بسنو او کلی به دیسی اکلو صحابه کرامو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلی غاٹ خانک کور که بروت سم غاٹ خانک کو چی اگر بس سو کسان رو چد کرده دو غاٹ خانک کو او د دوحا په دې ټیم کې چاش په دې ټیم کې هغې کې به چې دې روټۍ ماته کړې وه مزیداره او هغه خانک به ډک راوویستو بهر ته د کور نه بهر ته او دا ټول صحابه کرام به ورته کېناستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورسره پکې هم ناستو. داسې زړونه دې الله موږ ته نصیب کړي چې یو سړی ډوډۍ راوباسي د کور نه بهر. داسې سلف صالحین ډېرې واقعي دي. بعض وباره کې راغلي چې کور کې به روژه نه ماتوله ہنوسی چل بے کو جمعات تے بے خوراک روڑو وی کہتے چاہ روجہ ہی دل ترازی او دا خزی و دا بچو سر بے روڑی نو خوڑا دیکھ بانے عدتو چیرا ملمئی چی ماس رسوک روڑی گو خوری نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او ناشنا جود او سخاوت اللہ پاگے کیا چاہ او ناشنا سخاوت او پاگے کی دا زان لباب دے زان لباب دے و زان لمسلہ دے مونگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بین کردے دے زیب زیب کی دیسی واقعی را غلی دی او دیسی حدیثی بکی را غلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت تیرا کارا شوئے دے نو اللہ الجواد دے کریم دے سخی دے تمام پزان کی دا صفت پیدا کے او بیدا خرچہ با دید پارا نکے چی نم دیوشی سخاوت با دید پارا نکے چی سوشی نموشی بلکہ دا اللہ دا رضا دا پارا بکے آگے سڑے چی جہنم تبا اول زی اولنی درے کسان بزی جہنم تکر پہوک آگے یو سڑے وہ یو سڑے چی اللہ والا پراخ مال ورکڑے قسمہ قسم مالون والا ورکڑی دا حدیث بسی مسلم کی دے اللہ پسی برا وستیشی قیمت پورز اللہ باوتوی دیر سمی در کڑی ہو یاو یا اللہ را کڑی جو فما عملت فیہا سیدی بگی کڑی تھی پی چل دیو اگو تو یا اللہ و یو زی چستا خوخی چستا خوخی یا اللہ چی علت دی خرچو کڑی شی مانا دی پری خود علت می خرچو کڑی دا ستا دا پارا می کڑی دا اللہ بو توی کذبتا دروغ دیوی تا خو خرچی دی دا پارا کولی لیو قال ہوا جواد چی خلقوی چی پلانے سخی دی تا خو دی دا پارا لی گیا وی نو بیا با اللہ امرو کی ملائکو تا چی بوزوی جہنم تے گزار کئی نو دا سڑے با جہنم تے گزار کرے شی نو پزان کی دا صفت پیدا کول او دا کار چکین ام دا چا در زیادہ پارا بے کے دا اللہ در زیادہ پارا دا گشن دا اللہ سبحان و تعالی دا قسم قسم نعمتون الجواد دیکن قسم قسم نعمتون اید اللہ نو دا دی نعمتون شکر دا کول او دا دی نعمتون کی سوچ کول دیکی فکر کول
دا شو دو نمونه د الله په دې درس کې او مکمل شو شو اته نوي دو نمونه صرف پاتې شو سل پوره کېدو کې دو نمونه پاتې شو نو انشاءالله دغه دو نمونه به پر روان درس کې بیان کو روان درس کې به وضاحت کو نننی درس کې دو نمونه شو کم کم الحکم الجواد یو نوم د الله پاتې شو الوتر او دویم نوم الاله نو دې وضاحت به پر روان درسونو کې کوو الله دې موږ پوه کړو په قرآن او حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.